Derhal ekibini topla ve timin başına geç. Ülkemizin üstüne oynanan bu kirli oyunu boz ve bu oyunu oynayanların başına geçir. Agora mata kawaksha. Asma goteta ogora sama da. Handase, handase. Asma lasta ka ogora. Fare akhe akhe. Asama sama da kuma sunza nashita. Kena arkana, Kena. څه وشول؟ قمندان چیرته دی؟ موږ له قمندان نه ساتنه ونه شو کړی. لا حول ولا قوة إلا بالله. داسې څنګه وشول؟ موږ ستاسې غږ واورېده، خو کله چې په هر څه پوه شو هغه وخت مې لاس کې یو درد احساس کړ. وروسته؟ وروسته نه پوهېږم قمندانه، چې په هوش راغلم دلته وم، ومې کتل چې قمندان صاحب نه و. زمریا دا سمانه چې نه و هیڅ د یاد ته نه راځي. زمریا کوم غږ کومه اشاره فکر دې په کار واچوه، که نه نو جان را له لاسه ورکو. زمریا د اور لګېدلو ځای چیرته دی؟ سم مې یاد ته نه راځي، خو فکر کوم چې د اور لګېدلو د ځای نوم مې واورېده. د اور لګېدلو ځای؟ د اور لګېدلو ځای ما ته معلوم دی سرداره. یبا انقایو قماندان صاحب یو بل موټر کې تښتولی دی، موږ ورپسې یو. پرمختګ نه تاسو ته راپور درکوو. ولې سوالی پرې تړلې ټولې لارې تړل شوې، د زور لاکو لخوا پولې هم د څارنې لاندې دي. ناشونې ده چې له ولسوالۍ وتلې وي. زار کوي هغه ځناوران پیدا کوي. په امرم پوه شوم یبا، څه ته چې اړتیا وي هغه ترسره کېږي. مونږ پوهېږو چې قمندان صاحب یې چېرته وړی. له تاسو یو بنه هم ماته د بښنې غوښتلو خبر رانه شي، له مجبوریت نه په ما فشار رانه وړی. تر څو چې مونږ قمندان نه وي پیدا کړی، نه خوراک او نه څښاک او نه ویده کېږو. پوه شوئ؟ زر کوه مخکې شمه زر. سړی شه، سرداره دلته یوه تل خونه ده. زنګوریان راغلل، زر کوئ جنګ را له دې ځای نه وباسئ. زر کوئ، غلی شه، غلی شه. زرکاو تلفون را واخلا. خلاصه که زناورا، خلاصه که داکتر حاصله تاسی زرد باندې وزی. قماندان صاحب دلتا یوش میره ده. قصاب ساترنا چی مهربانی وکړئ.
جلیلا د قصاب ساتر نه جزای پیدا کو زرکبا صاحب جلای ده مخشه بله سنگوری اند قصاب له څنګه ووتل قومندان ته خبر ورکوه تسارلو ته دوام ورکړه صابې پیدا کړې دا ځای هم پیدا کوي سب سنگوریانو قصاب پیدا کرده دازه هم پیدا کفی تلاشه اوزا جنرالا اوورا جنرالا ستا دلی ونی از کرو دالن ندا سنگوریان خیم سنگوریان تو ولی اغا دالا ماتا نرا کفی ها اکا دیگوی غندی تکڑا کسان ماسرا وای نو ما با اوز وقت دی کردستان بایرق دلتا زده ولی وای تلا اوز هم خیال پالا بینی جمال زنه ورا که خپل ځان دی هم وژغوره دا به یوه لویه خبره وي آه جنرالا ته هم لکه هغوی غوندې سرزوري کوې ها ما ته مه وایه زه ځان ژغورم که تا خپل ځان وژغوره دا به یوه لویه خبره وي که معمولي ستونزه پیدا شوه سمدلاسه ته وژل کېږې نه داسې نه ده خا څوک چې خاین او ظالم وي هغه خپله سزا ویني حقیقت هم دا دی تا دې اوس دا خبرې پرېږده ملګریه مونږ تا د هغه ایراني جاسوسانو له مشر سره تبادله کوو پرېږده چې زمونږ د سر هغه بلا وي د لیوني سپیانو غوندې هرې خوا ته خوله واچوي ملګری د هغوی ننداره کول ډېر خوند راکوي تا غوندې د یو پست انسان کېدلو پر ځای چې د حق په لاره کې څوک مونږ ته د سپي خطاب وکړي بیا هم مونږ ویاړو ما ته وګوره جنراله داسې خبرې مه کوه که نه نو همدلته د مرداره پوه شوې په اوږه کې دې چې کوم یو ستوري دي په هغه مه نازېږه زمونږ په اوږه چې کوم ستوري دي مونږ په هغه نه زړه کې مو چې کوم ایمان دی مونږ په هغه ډاډه کېږو سنگوریان روان دی خبر ورکر ما تا غواق شای سنگوریان قماندان صاحب ده دروازه مخک دو ساتون که دی شاهین دیو ولی شاهینا زرکوا قماندان صاحب موخخ کارا ده موخ هم رزو
باز سنسانا بداره گفت بداره گفت خبره ده ها در سر بالا ویده مردار اولو تر روانی دی گوره که با محصه وشول نو لومبلای تو مردار یک بودا جنرالا دیبانده سه خبره ده ها سنگوریان رغلل سا ها اگوی دازه سنگا پیدا که آغازه بانکا بانکا زرکا و پساری همه او شای که ده درون شای که ده زرکا پا بیڑا وکا زرکاوی زرکاوی زوی لارشی دی اغوی مخوانی سی دا اغوی مخوانی سو تلیوانی شوی اغوی داسی از کار نده چی سوگی مخوانی سی تختو چیرت زن پتو دوم رداری دلگتا نکوی جمالا تسلیم شا چی وشغورل شی کسونگوریان را غلی وینو پا دیمانا چه کارده ختم دای مگدل تم لکیگو رازه چه او تختو باشه تخته دلو کسانو پسی ورشای جلیلا ما دخه غواک شدگر والا کته غواله چی جنرال جونده پاته شنو سنگوریان شاته او گرزه وزر کفا داسی چیر تا که دیشی چی گی در پاسی کی بزماری امرو کی جنرال خوشه که دیشی تا وش غورل چی گور ردگر والا مونگ جنرال لقاسم سر تبادل کفو زای بیا و روز تا در تخیم تیلیفون بانکا بانکا غواکشا کم اقلا جمالا تا چرده ها جمالا دیا آجال دی تابو چوده اونکای تابود می در تا جوڑ کرده دی غواکشا دارنا هیت زای تانو شی تکتی دادای کماندان خوشی کزان دیوش غورا داران تلیفون بند که سرداره لانده تل خونه ده خانده زیونه که باور تلاره بی اون قیه واجل دای امرو که قماندان سای آقوی ده جندال پا بدل که قاسم غاری زر راشای پوشم قماندان صاحب امرم پر زکیگه نازا زرکاوی چزو کدا زای مولی دلای وای نازا زرکاوی چزو اصلی پام کوا دازی وکی کنه چگه مواب آقوی به مونگ پیدا کی داره نو یوسف زرمه خیب رکشو پایده کبویی هم دلتا چیر تا دی راکتره موسیقی
که مشران های نکانوشتون دیا اما شرغات کبی زرکوی رازی را دورشی چیسو زرکوی اصلی آقا سونگوریان چی دی کنه؟ هاگوی تو لیوانیان دی او با گوری و با گوری چیز پا آقا بلاو سکا وم بودا جنرالا تسلیم شا چه وش گورل شی خواه جامالا آفرین دیوی پدلگی مشر نمدی چمرا خاخلی جام مال گورا کم اقلا گورا وشلی بامی وی خو دعا وکا دیرانی جاسوسانو مشر تا دعا وکا تبرم ده حق قاتل یه واضح مره لاستراب لی دارانا چه خبره ده حالات مو دیر خراب کاری فکر کوم چه قرار گا که کومه خبره شوی که چنگا دیری خبری ما که گنجه یا دا کال سرده و اسرا بنده ده و دوانه غنده ما مطفا انداسی کاری چه جمال ملگری میزه مادش غرور رو پارا کوم کار کرده ها بیزای خیال پلا موینه جمال مادل تنیشی پریخو دلائی زمانگ منز که آقا جاسوس سوگ ده در توایم زمانگ منز که جاسوس سوگ دای سوگ دای سوگ دای سوگ دای سوگ دای سناورا جاسوس سوگ دای حال و بایا موچر که چابام کی خود ده جنرال دخته ولو تا زمینه چا حوارا کرا حالو وایا حالو وایا زا پتا انا پوهیگا اصلا شمال مرشان آقا زنابر حال نبایی سردارا بخن اخوارم خوز منگ منسکی داسی او کس شتا چی ده جنرال ده بهشه که دلو لامل گرزی دلائی اده اکار بلده و نشکی دلائی جلیلا لده گروال سر خبری که گو پده باید زن پوکو چی جنرال سنگا بهشه شوائی زرکا با ویڈیو می اولی دا کم شاکمان شای می اونالی دا لگ زر زر کلا در گای مشا امرم پر زی کی گی دیر وزا اولی دا میرمانا او ما سایل الاسا ورکل آسانا ندا که داشی پوبو کسا گرد شوی بی آقا کس دادمان دهی؟ آقا کس می حمد سیرلانی لاندی اونی و دا سرایا دا آقا جلی دا چی تا سوریه نروستی دا جلی دا جنرال سان کسا کبی؟ لدلگی مشر سرمی خبری وکلی جنرال تو خوخ گیل پار را غلی و دی جلی سرا با یوزل نگ دینا و گورو ما چه موتر که کم با میخه و داغ فلم برداری پتالی زون که عرشی بخ پریگی خود جنرال دو تختولو پڑا کم خبر نشتا قماندانا دا خبر دی وز پریگ دا وگونا دی خخلاس که و ماتق وقشا تا بعد اللہ تر سرا کیگی جلی قاسم ملگرائی مو بیرتش غورو تا مونگ تا دیر پدرت خوڑل کیگی ماتق وقشا دیر پام کوا چه زانده رسوانه کی ہو کچیر تا رسواشوی آو کم کارو نچی دی کڑی اگا ٹھول پڑا اگا شوال نو لیوانی دلگی مشر دی وجنی آغا لیوانی دلگی مشر که کم تیر وطن اوکڑا نو تخپل زوی مڑای بلاست راوڑی سرایا
مهرباني وكا جليلا سم راجس كاري كانا اس خبر دا جليلا والداس چلن كبي دي مخاطب لوري دي چلن چيرل او دا پر داگا کول چه هاگا خاينة داو کنا پدو دا خوكي پوهيگم چه هاگا سداو جلي دا اس خبر دا جليلا قماندان صاحب لطانا يسو بكتنه كوي ما كما تيروتنا كري سردار ورورا كرانا تيروتنا شوي وينو بخنا غوارا دا جنرال سانك تاوالي لاري كما پيخا چه وشوا غم بخبل استرگو ولي دلا دا جنرال ميرمنا مساي او اسكار پا كم رشول دا جنرال پا حالت تر طولو زخا پويگو زما مور پلار او رور ميم رشوي دا تره گرو لخوا زهام جنرال تا دخوا خو گيلو پارا لارو دا جنرال پا غم كمي زان شريك كو او روسا جنرال یو ناسا پا بیهوش شو هم داسی دا؟ اغا خوارا که یو ناسا پا غرزی دا اغا چی دوم رسا غم لیده لیوی چیر تیز غم لیشی خا اغا نو روسا قماندانانو سم دلاس امبولانس را اغوخته جنرال سایبی زر روختون تا بوته جنرال خوب اوز خوی کنه کمس خوب اپرینوی شوی زست تاسو خوارا خورم نو نغوارم چی تاسو تا کم زیانو رسیگی که غواری لده زینه بلاره شم هم دا اوس راځو قمندان صاحب بل ځل تا پراته زموږ له اجازې نه څه ونه کړې پوه شوې جلی سمه ده هر څنګه چې تاسو غواړئ زه همغسې کوم ته څه وایې نازه اولا بېخي ښه جلی ښکاري خو که هغه په رښتیا داسې جلی نه وي نه یوه ښه روزل شوې جاسوسه ده زلال خورې ته د دې جلۍ له څنګ نه لرې چېرته مه ځه امر شه سمه ده ته هېڅ اندېښنه مه کوه ما د اړتیا وړ ټول معلومات ورته ورکړل هر کله چې کومه ستونزه ولیدله نو سمدلاسه موږ ته خبر راکوي زما په زویم پام کوه زلال خورې سمه ده جلیله وروره زر کوئ موږ ځو الله نو خدای په مخامخه شه خانوشتن کیا پام کوا چه هیز کما تیر وطن آوانه کی کلا چه جنرال مقابل لوری تا تیر شو بیایی و اولا پوشوی خدا بیا د کومې لوبې هڅه کوي هلکان دې هرې خوا ته چمتو اوسي امرم پر ځای کې قمندان صاحب شاهینه اصلي په هغو واشیانو باور نشي کېدی کیدای شي چې غونډیو کې نښانوشتونکي ځای پر ځای شوي وي نښانوشتونکو ته پام کوئ سنګوریانو تاسو ټول زموږ شاته پاتې شئ قمانډیانو د سیمې کنټرول ستاسو په لاس کې دی پجی گو گونده یو که سنگر و نیسه ای زرکوی ٹول لار شه مارش مارش Thank you.
راست انسانه. هی جنرالا، زمانگ دی سر مصیبات جگران ستابی اول تراروان دی. زلوشان زهم دسر درکا که غنده جگرن که ایگم دسونگوریان قماندان که ایگم سامده بابا سامده گرانا دسونگوریانو نوه قماندان بطایی ها غزانا ور بخبلا سازانو وینی چه کار دی خلاص کو زنگا لکا چه زده خواخ شوم ها که غواره هم دلتا پادش سامه دا تاسی پسی خطا که اگا تاسی ما پر رسمی دول آزاد خوشی کوای اندیک نمکبا هر رشیبا و پا هر زای که بازمون پشتون پوشه ملگری دی سازمان سرکار کوی دی ها غصون زلا ما سر واده کول وو ولی غصه کیگی یا وقت مردی که دیری خیوی باسته اینو دا موضوع تره شهینا ترسو چه هغه مردشی دا موضوع نتردل کی جنرال هاگو سره نوار نو هاگ زیر مخیمی ویشتی خدا چی دستی دنو زی ولیم سکوی پا حوش راشی زل سوخنا تاسی سارم پا دی مانا چی یازه دیوال دا خبری کو او یازه تاسی دا هی سڑای نکرم هم دستی دا باز دینو زل قماندان سر خبری کو لطاس نبایت یو کسونگوریانو سرخ دا پا منیو کی پا خبر پوشوی تل ما سره کار ونه لری زلکه چی دیکار تلی والتی ها لرا حالا زرکوی جنرال زان سره راولی پینزان قابا مانگ مخیزو شاو خواستی ما پاکا دا
زل جلیل ور سره خبرې کوم ته پاتشه زل ډاله نه وزم اون قایا او سیمه پاکه ده ما تا وګوره جمال زناوره په منځ کې تبادله کوو زمونږ ترمنځ باید دېش متره واټن وي تاسو جنرال صاحب خوشی کوئ موږ هم دا کلسرای خوشی کوو زما خبره واوره جګړه نه پام کوه چې راسره کوم چل ونه کې موږ له تانه کومه پوښتنه نه ده کړې د زناورو مشه زرکوی موږ هم مخکې ورځو زرکوی راځئ یوا پایلګوی خدای دې ستاسو مل شي میشون کایده ساسا فکر چیرته ده ها اومیلیده ان شاء الله چلی دلای بدی بی نه خان وشتن که چشتا پدی مانا چه رزالت هم تر سره کوي ډاکټره اسا ما ده ماشا کاکو ما سونه پایدا خدا دا کار سره پدی سر والا څه خبره ده په خامه ونه خطا ړوندې څنګه مخې ته دې وګوره زر کوه ګوره جمال رسیله همدومره بس دی جنرال صاحب راولېږئ خاص آماده تاسو هم لاغه زینه قاسم ملګری راولېږئ ډاکټره زه لاړ شه هله نه صاحب علی و دریدا د مېرمنې او مسلې لپاره د خفا یو خو هغه موټر کې با ستاله لپاره ښودل شوی وو قاسم دمیر من یوم مشیل قرار صدو فل بودا دانو تو دیها جنرالا
جلیلا بم چاودنه وکړه قسم بردار شو کماندان صاحب زمون قسم خو ټوټه ټوټه ک شاهینا شاو قاسم استاد شاهینا بسم الله کماندان وژغوري سردارا کماندان وژغوري زرکوي ډاکټر د فایده دی وکړه زرکوي زرکوي هغه مردار کوي مردارې کوي خیم جلیلا خیم سردارا تخی زه خیم خیم دوام ورکړئ شاهینا لتا نه خو نخه نخه تا کېدله دلته د چکان لپاره راغلی کم اخلا یا خپله دنده سمه سرته ورسوه او یا هم له دې ځای ورک شه ومې ویشته بیا څنګه پیدا شو پام کوه پروت وکه زر کوه اوس نو هغه ولا زر کوه شاهینا خوشحاله کېدلی دی قمندان صاحب ډزې وکړئ ډزې وکړئ ډزې وکړئ که نه ویې واژه هغه یې وواژه قاسم یې ټوټې ټوټې کړ راکټ شي مه ودرېږه انداخت وکړه جلیله موږ باید قمندان صاحب له دې ځای نه وباسو امرشا امرشا تک ای امرشا خیم بیخی خیم دوی وست ما هم وجنی داکتران جنرال موتر تا بازای اسامادا مرشا جلیلا مخ کشا کم اقل را کرچی زرکوای دا فایده زوکای زرکوای خدای دې تاسو وږي شاهینا نو نو ستا په تما کې ګز بریا دا څنګه ور چیرته دی دا هلک څه کوي زرکوای حالا زرکوای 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 نخانوشتن که حال تا دی آقا بولای شاهینا تخي
خدای دې تاسې بلاوي ووهي. جلیلا هغه زناور هلته دی. جمالا ته هم نور ختم شوې زناوره. داسې وکړئ د هغوی مخه ونیسئ. قمندان صاحب هغه زناور به له دې ځای څخه تښتېدلی وي. اول وي که آخر وي هغه زناور نیول کېږي. ماشا زه ډاکټر یم جنرال، ته روغتون پورې نشې زغملی. اسمې ته نږدې دکای علاقلی دی. هلته یو پخوانی روغتیایي مرکز دی، موږ هلته یو. مشره ډاکټره، د جنرال حالت څنګه دی؟ مشره ګوله یې ځان کې وړاندې تللې ده. یعنې نه پوهېږم چې نورو غړو ته یې زیان رسېدلی او که نه. یعنې اچبې نه ګورم څه نشم ویلی. خو د حالت خرابېدلو ګواښ شته، پرته له دې چې قمندان درته عملیات شي موږ بله هېڅ چاره نه لرو. مشره دا ستونزه ډېره جدي ده، الله ما سره باید مرسته وشي. زه په یوازې ځان څه نشم کولی، تاسې باید زر دلته راشئ. خدایا اسکر راغلل، زما زویی راوسته. زویا ماهرا، زویا ناهید ناهید، راشا راشا لوری راشا. خیرت ای موری؟ اسکر راغلل، زوی می راوسته، ستا خوانده راوسته ناهید موری. گلسو موری دست مکوا، نونو مگ مخفا کوا. نو نو زما خوان څوک نشي راوستلی. ته هیڅ باور مه کوه، هیڅوک د زما په خبره باور نه کوي. زوی مې راغلی، خاوند یې راغلی نهیر. مورې ووایه، پلار مې په رښتیا راغی؟ زویا څو ځلې مې درته وویل چې هغه بیا نه راځي. خو ګوسمیا جنې مې وویل چې هغه راغی. آصفه زویا ګوره، تا ته خو د هغې حالت معلوم دی، د هغې خبرو پسې مه ګرځه. ګوره مشره، ګوره که څه شی ورک شول نو مسؤلیت یې زه په غاړه نه اخلم. دا د همدا اوسې درته وایم. زه خپل کار دی کوه بهري وروره. مشر جنرال صاحب دننه بې هوشه پروت دی. شرم دی، ته د روغتیایي مرکز د دوه سیرمونه په اړه فکر کوې. هو پام کوه ګوره. سمه ده. ودرېږه کاکا، خیرت دی؟ زه د روغتیایي مرکز مسؤول یم اسکر وروره، یعنې زه هم باید هلته دننه اوسم. هو موږ ته غوسه مر شوی دی، دننه هیڅوک نشي تلی. زما قمندان صاحب دننه عملیات کېږي. ماشا تاسو راغلی، اصلا اون آزاد راشی. رازی ترشی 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 ترشی. حالات یې څنګه دی ډاکټر؟ ماشا هم یعنی دا اوکی اصلا ورسه ووایه. ماشا همدارنګه په داسې یو حالات کې چې زموږ د واسې څه پوره وي هغه ترسره کوو. شفا ورکوونکی خدای دی. دا واخله ډلګی مشه ملګریه، هغه قمندان ته اجل وینه پکار ده. دا د جنرال د وینې ګروپ دی. د عسکرو منځ کې حتما داسې څوک شته چې د وینې ګروپ یې داسې وي. سمه ده، زر کوي چې ځو. ماشا
پاسا د خاینانو مشره ته دلته څه کوې بې غیرته تاسو زما ماهر زوی راوسته ماهر زوی مې چیرته دی ماهر څوک دی ترورې تاسو زما ماهر زوی څنګه نه پېژنئ زما زمری زوی ماهر هغه راغی همدلته دی پوهېږم هغه راغی ستاسو منځ کې داسې څوک شته چې د وینې ګروپې بیارچ مثبت وي زه یم قومندان صاحب که د چاوې دې خواته دې تېر شي له کلي نه ډېرو خلکو کډه کړې ده شمیر مو کم دی امکانات نه لرو خو بیا هم زموږ له واسطې څه پوره او هغه مو درسره وکړل ژوندی اوسئ مشره که څه شتمه اړتیا پیدا شوه بیا تاسو ته خبر درکوو د خدای په امان قومندان صاحب د درېو عسکرو د وینې ګروپ ورسره سر خوري بس نه کوي چې قومندان صاحب وژغورل شي وینه هم ورکوو خپل ځان هم قربانوو قومندانه په خپلو سترګو مې ولیده ان په چپارکټ کې هم ما واچوه سخت ټپي دی خو هغه ته وړاندې هیڅوک نه پرېږدي چې لاړ شي مرغه هم الوتلو ته نه پرېږدي غلی شه ماته غوږ شه غوږونه دې ښه خلاص کړه او غوږ شه هغه کلي کې ټول خلک په تا باور کوي هغه قومندان زمونږ قاسم ملګری ټوټې ټوټې که زمونږ د قاسم ملګري غټ باید واخیستل شي هر څه چې کوې وکړه خو هغه قومندان مردار که اندېښنه مه کوه فکر وکړه مردار شو د کایالا کلي کې دی ها هغه جنرال ژوندی نشي پاتې کېدلی د هغه روغتیایي مرکز مسؤلیت زما په غاړه دی هر څنګه چې وي زه هلته دننه کېږم ها هغه وخت نو د هغه جنرال نیمګړی کار زه پای ته رسوم هو ګورم چې دا پیشکاری څنګه اغېزه کوي لرشی ما سره کار ملارای لرشی دروره زوایم د دې سه قومندان څوک دی مهرباني وکړه تروره څه دی وایل زما زوی چیرته دی ها هغه مو رانه وسته تروره څه زوی څوک دی ګورې نو نو بس دی وکاله وشول ها ما یې زوی میرا تراولې ما یې زوی میرا تراولې دا وګوره دا ښه کار وشو یا هم دا پاتې چې په مخ خپل زړه یخ کړي ګلسوم مورې بس دی داسې مه کوئ بیا دې زوی یادول پیل کړل ته خو په رښتیا پوهېږې زه په کومه رښتیا پوهېږم مشره ها زه په کومه رښتیا پوهېږم همدا چې ماهر زوی دې شهید شوی ترورې ما ته دروغ مه وایه مشره زما زوی دې شهید شوی هغه ژوندی دی ما ته دروغ مه وایې ګلسوم مورې صبر وکړه آرام اوسه زه مسله قومندان صاحب ته وایم ماهر د ګلسوم مور زوی دی زما هم خاوند دی ماهر د کمانډایانو دلته مشر و اوه کاله مخکې له خپلې ډلې سره د عملیاتو لپاره د پولې نه خواته لاړ هلته له خپلو لاسه عسکرو سره ورک شو بیا موږ ترې هېڅ خبر لاسته رانه وړ درې کاله مخکې د شهیدېدلو خبر راغی زما زوی او هغه عسکر نه دي شهیدان شوي ولې نه پوهېږې چلی هغوی ژوندي دي همدلته چیرته دي زویا باور وکړئ وکاله کېږي چې هغوی هم دلته ځورېږي هیڅوک مې په خبره باور نه کوي هغوی هم دلته دي د غرونو شاته په کم کې دي خیر دی لاړ شئ هغوی وژغورئ قومندانه میندو ته یې خپل بچیان راولئ خیر دی قومندانه ترورې پوهېږې هغه کم چیرته دی ما دوی ته وویل خو دوی زما په خبرو باور نه کوي قومندان صاحب وشو وینه ورته ورکوي زویا زما ماهره څه خبره ده ماهره زویا زما ګرانه زویا ترورې زما زویا دا ستا زوی نه دی څه خبره ده وروره موري موري دا ماهر نه دی خدای زما زوی ته ډیر ورته دی نهیر
سرکوا راسا چی لاړی شو داس کر چې زما زوی ته ورته دی دادی مونږ بوزي سما د ترور جانې مخکې شي زه تاسو بیا سما ده صبر وکړه کاکا زه له کومندان سره خبرې کوم جلیلا یو ځل پوښتنه وکړه چې دا مسله څه ډول ده قومندان صاحب تاسو هغه وخت سیمې ته نوی راغلي یو ډېر لوی عملیات و ما هم ګډون کړی و رښتیا وایي لاس اسکر او یو ډلګی مشر ورک شول هغوی مو ډېر ولټول له موږ نه وروسته نور کسانو هم هغوی ولټول خو په دې معنا چې ویل شوي هغوی ټول شهیدان شوي دي دا ناشونې وه چې هغوی ژوندي پاتې شوي وای سمه ده خو ترور ته هغه کم څه معلوم دی قومندان صاحب کله چې د ګلسم مور زوی او اسکر ورک شول هغې فکر ګډوډ شو کله یو څه او کله بل څه وایي د هغې خوراکۍ په حالت دې افسوس وي په اصل کې هغه یوه ډېره ښه ښځه ده خو ځینې وخت نه پوهېږي فکرې داسې ګډوډېږي ملامته نه ده د اولاد درد لیدلی دا بهري دی قومندانه د روغتیایي مرکز مسؤول دی که څه ته اړتیا وي نو ورته یې ووایې قومندانه اسکر دې مانه پرېږدي چې زه دننه لاړ شم ګوره زه کولی شم ډاکټر سره مرسته وکړم وګوره وګوره ما سره طبي سامان هم شته په دې هم پوهېږم چې کوم شی چیرته دی ها یعنې که تاسو اجازه راکوئ سمه ده لاړ شه ډاکټر چې څه غواړي هغه ورته راوړه خدای دې له تاسو نه راضي شي نوم دې شاهین دی ها شاهین زویا د زړه له ښکلا نه د سیره هم ښکله شوې ده ته په زړه کې پاک او صادق انسان یې ژوندی اوسې ګلسم ترورې وعده دې کړی نه تر اوسه مې نه دی کړی خو ستا زړه نه ارامه دی هو ښکاره ده چې زړه دې په چا بایللی دی مهربانی وکړه اسکرا ژوندی اوسې خورې نهیر د خپل خاوند انځور دې یو ځل راکړه چې شاهینې وګوري مهربانی وکړه ګلسمورې وګوره دا زما زوی ماهر دی دا اوس له خپلو عسکرو سره په هغه کم کې ډېر ځورول کېږي شاهینه زویا هغه کم کې د ترهګرو یو ظالم قومندان اوسېږي هغه عسکر ډېر ځوروي هغه یو ډېر پست انسان دی نږدې وخت کې به یې خدای هغه ته خپله سزا ورکړي د هغه ظلم به همداسې دوام ونه کړي زویا داد کلو آملو نا چی زمان پلاس کینے دام تابان دی پرزوشی خوتر تائی دوڑ لشبر پلر کی از جدی رقبان دی غم آزان دی دیر استرگی دی خونکار جڑب میں قہر تل رات گوری آوز خبر امز پوہی گبر چت زما په انتظار خکل سترګ غړوې دي تپت مرا دا مکه کو کې واچو ایزر کوي خو زما هو مجبوری دا بے وسی دا لا زر کوي زر کوي بیړه وکي بے وسی دا بے وسی دا دا ازغی ازغی وختونه او دا تڑ میں اخ کی
چې زما په مخ بهیږي نو دا ګلونه را نه مړاوي مړاوي کېږي خو زه هیڅ کولی نشم په دې تم امیدونو. ترورې، ښکاري چې هغه په کمپ کې ساتل کېږي او له خپلو عسکرو سره ځورول کېږي. زه له خپل ماهر زوی او له هغو عسکرو سره ژوند کوم شاهینه زویه. وکاله کېږي چې په هغوی ظلمونه کېږي، هغوی مې زړه ډېر دردوي. هغه زناور، هغه ظالم قومندان زموږ په عسکرو ډېر ظلمونه کوي زویه. زموږ د هېواد بچیان یو یو شهیدانه وي. خپل مخې ته وګورئ، موږ ته کار مه ګورئ. سره را زار کوه، هغه دوه عسکر پرېږده چې لاړ شي. زه لاړ شئ. زه ما ته وګورئ، پام کوئ، ونه درېږئ او شاته هم ونه ګورئ، پوه شوئ؟ کار مو وکړئ، خپل کار مو وکړئ. هغه ځناور نیول شوي عسکرو ته د تښتېدلو اجازه ورکوي، وروسته بیا هغوی یو یو ولي وروره په دې ډول ظلم پرې کوي، زاورونه ورته ورکوي، وژني همدارنګه. زمارا یا په تا خو ډېره اغېزه کړې ده. وروره څنګه اغېزه ونه کړي؟ ګلسوم ترور چې څه وایي که ته یو ځل واورې. زمارا یا ګلسوم ترور په دې ټولو خبرو څنګه پوهېږي؟ هغه یې په خوب کې ویني قومندان صاحب. اوه کله کېږي چې ګلسوم ور هره شپه همدا یو ډول خوب ویني. هغه تل وایي چې ماهر زوی مې ژوندی دی، هغه عسکر ژوندي دي، د هغوی ټولو نمونه ورته یو یو معلوم دي. داسې ښکاري چې هغوی ټول د هغې زامن وي. ځینې وخت هیڅ خوب هم نه کوي، د زړه له درده همداسې ژاړي. هغه خوراکۍ ډېره ځورېږي. اوه کاله کېږي چې د هغې زوی او لاس نور عسکر ورک دي. دا هم سمه معلومه نه ده چې هغوی شهیدان شوي او که تر اوسه ژوندي دي. خدای دې ګلسوم ترور ته صبر ورکړي. ګلسوم مور مې دا خبره هر چا ته کوي چې هغوی ژوندي دي. موږ عادت شوي یو، خو کوم کسان چې دلته نوي راځي د هغې له خبرو نه ډېر اغېزمن کېږي. خو تاسو د هغې په خبرو باور مه کوئ. ماهر زما د زوی پلار او هغه نور عسکر شهیدان شوي دي. هسې نه همداسې کوم کمپ نشته. ګلسوم ترور، هغوی په خوب کې وینئ چې ژوندي دي؟ هو قومندان صاحب، همداسې ده. زه د همدې خبرې لپاره راغلم. ژوندی اوسئ خورې. هغه ترور چې څه وایي پرته له لیدلو نه یې څه ویلی نه شو. هغه صادقه ښځه ده، خدای ورته ښیي. موږ سره داسې کوم ثبوت نشته چې د ګلسوم ترور خبره رښتیا ثابته کړي. ښکاره ده چې د هغې خوراکۍ فکر ګډوډ شوی. خدای دې ورسره مرسته وکړي. ماښام عملیات پای ته ورسېده. د قومندان صاحب حالت څنګه دی؟ د تلغوندې عملیات په خیر تېر شو. د تلغوندې بریالی عملیات و. یو ډېر ښه عملیات مې ترسره کړ. بېخي یو ښه عملیات ترسره شو. ها ماشا، زه رښتیا وایم، تاسو ولې په ما باور نه کوئ؟ ها تاسو په رښتیا زما په خبره باور نه کوئ؟ زه خو وایم که څوک
از ما بخبره باور نکوي نور عليشي ميدان دليشي اچا زور سره سياله وکم آزاد سياله ور سره تر سره کم از پزان باور لرم زکه چ په دې برخه کې زړه را تجربه لرم اما ش خبر مې ډېر وکړې اصلي خبر مې هېره شو اوس په هوښ اخله کو کله چې چې اوس په دې به هوښ شي اغوارې چې ته اوس وای استا پوښتنه وکړه خبره دې سمره وکړه ډاکټره په دې معنا چې ته په هوښ اخلې ها خدا خدا ته به زماله لاس مرداشه اندېښنه مکوه کماندان صاحب هغه زناور مردار شو سردارا ستاسو له هغه باندې د هغه ژغورېدل ناشونی و کماندان صاحب هغه کلسره ټوټه ټوټه شو شکر دی د خپل میرمن خپل ماسی او د خپل عسکرو غچ متره واخیسته هغه جمال زناور په هغه څه وشول سردارا هغه زناور په تښتېدلو بریالی شو قمندانه خو د قاسم په وژلو سره مو هغه ته سخت زیان ورسوه سی بیا زه دلته مګر څه سماده په لګو کې کار دی خلاص کړ اوف کوم اخلا ازبا ورلار چې ته په خاورو هم خبر نه یې ادر ته مې وایله دې زنه لار شه هغه وې د کیګي زلار شه وې د کیګي سماده اسکرا سماده دا شان ټولام زه هم سم دلاسه وزم اوف اخر هم زه ته یوازې پاتې شو خاغلې قماندانه داسه با په خوب کې ساور کې هیڅوک به هم پون نشي پاست انسانا ده نړۍ کې څه ډول پاس انسان انوسیږي کارا دا چې د زناور سازمان ته کار کوه د قاسم د مړه کېدلو له امله زموږ پلان په اوبو کې لاهو شو د یو څه وخت لپاره عملیات نه کوو تاسې ولسوالۍ ته لاړ شئ ځانونه پټ کړئ زما امر ته په تمه شئ په خبره پوه شوئ امر هم په ځای کېږي قمندان صاحب سورایا ته هم خبر ورکوئ ورته ووایه چې پام کوه خپل اصلي څېره ښکاره نه کړي هغه مصیبت جګړه نو لیونی جلیل دی د څارنې لاندې ونیسي دا چې هغوی څه پلان لري قرارګاه کې څه خبرې روانې دي ما ته دې راپور راکړي امر هم په ځای کېږي قمندانه ځای لاړ شئ ما ته وګوره هلکانو هغه جنرال دې خیاله کلی تبي ولای دی هلته د بحري په نوم یو کس اوسیږي چې د کلی د روغتیایي مرکز محصول دی هغه د قمندان کار پای ته رسوي وګوره چې هلته څه حالت روان دی ښکاره خبره ده چې هغه سازمان ته کار کوه خو هغه خاین خپله سزا ولیدله د قمندان صاحب حالت ډېر ښه دی اندېښنه مه کوئ بیا هم ډیر پام کوي جګړه نه ډاکټر ته زما لخوا سلام کوه که څه شی په کار وي نو موږ ته دې ووایي موږ یې په چوپړ کې یو ورته یې وایم قمندان صاحب زه د قمندان لپاره امبولانس درلیږم سرداره سمه ده قمندان صاحب خو د حرکت کولو لپاره موږ باید په تمه شو چې د قمندان صاحب حالت نور هم هر وخت مو چې خوښه وي بیا حرکت وکړئ ډیر پام کوئ هغه وحشیان اوس هم په آرامه نه کښېني اندېښنه مه کوئ قمندان صاحب د خدای په مرستې سره هغوی هېڅ هم نشي کولی ډاکټره اسا ډګروال صاحب درته سلام کوه وی ویل چې آفرین دی وی پتا امانه نه کوم ماشا هې دلګه ماشا ملګریه افکر نه مې خبره راغله یاره ته خو پوهېږې
چې زه یو ډېر ښه ذهن لرم. دا چې زه ښه ذهن لرم او وایم که زه د عامې روغتیا وزیر یا مشاور وټاکل شم نو څومره ښه خبره به وي. هیواد ته به خدمت وکړم. همداسې نه ده ملګری؟ کم عقله ډاکټره، ته دومره تکړه هم نه یې. یو ساده عملیات یې ترسره کړی او اوس د وزیر کېدلو خیال پلو وینې؟ زه خو وایم خیال پلو مه وینه، لاړشه د قمندان څنګ کې اوسه. ودرېدل هغه واشیان په ارامه نه کېني. ګوره ډلګی مشره، په رښتیا چې تا کې د تشویقولو هېڅ وړتیا نشته. همدارنګه ته له ما سره بخیلي کوې او نه غواړې چې زه پرمختګ وکړم. ملګریه، ستا اعصاب خراب دي. کلی کې عسکر ډېر دي. ها موږ دې جامو کې نشي پېژندلای. رضا ترورې ژوندی اوسې. گلسوم ترور روانه ده قمندان صاحب. قمندانه، زه غواړم چې له جنرال سره خبرې وکړم. جنرال ډېر سړی دی ترورې، اوس نشي کېدای. که کومه خبره وي نو موږ ته یې ووایه گلسوم ترورې. تاسو ته خو مې وویل، خو ښکاره ده چې په خبرې مې باور نه کوئ. زه له جنرال سره خبرې کوم. دا ترور هم سر زوری ده. تا اسکره مسکره نه یې جلی، دا خو ښکاره ده. نه یم، له اسکرو سره مرسته کوم. ستا غوندې کسان له هیچا سره هم داسې مرسته نه کوي جلی. ښکاره ده چې ته کومه موخه لرې. زه څه موخه درلودلی شم ترورې؟ مورې، ته چیرته وې مورې؟ ټولو ځایونو کې وګرځېدم. دادی پیدا دې کړم دلته یم، څه خبره ده؟ مورې، دا قمندانان خپل کار لري. راته دوی ته خنډ مه جوړېږه. دوی هیڅ کار نه لري. دوی د عسکري ملګري په ښکاره ډول ځورول کېږي، خو دوی دلته داسې بې غمه ګرځي. مورې، زرکوه راځه چې کور ته لاړ شو. شاهینه زویا، راځه موږ کور ته ورسوه. ویرا سوا زماره یا سامده، سامده زده رسوام. رازه ای قماندانه، ده حلک نسا مساته نوکا، زده ای مماتا و آمنا پرزه که ای گلسوم ترو ره. ستانم سده زوانا جلیل، خو خالق را تا سب خرابه جلیل وای. خیر که خیر که، تا سمراجی با نملاری از کرزویا. ما ته وګوره اعصاب خراب یا له ما سره بې ځایه سر زوري مه کوه. ښه که نه نو اعصاب به د داسې جوړ کړم چې خپله هم پې پوه نه شي. ته یو غوسناک، زشت او ډېر جدي سړی یې. لږ ارامه اوسه، دشمن ښکلا ته وګوره. ها ښه کار دې نه دی کړی چې ملګري د ظالمانو ته پرېښي. دوه کاله مخکې چې له تا سره د کوم ملګري په عملیاتو کې ول. زرکه وزویا، راځه موږ ورسه. سمه ده، مخکې شئ. زو قمندان صاحب، هغه څنګه پوهېږي چې ما په عملیاتو کې ګډون کړی و؟ د ترور کې څه خبره ده؟ مورې ودرېږه. ترورې سر زوری بیا راغله. قمندان صاحب، څه خبره ده گلسوم ترورې؟ زه پوهېږم چې تاسو په ما باور نه کوئ. باور وکړه زویا، زه رښتیا وایم. وکاله مخکې ماهر زوی مې له لسو عسکرو سره هلته پاتې شوی و. زوی مې او هغه عسکر اوس هم ژوندي دي. په هغه کم کې په هغوی باندې ډېر ظلمونه کېږي. ټولو خلکو هغوی هېر کړي، خو زه یوه مور یم زویا. زما زړه د هغوی حالت احساسوي. ته هم هغوی هېر نه کې ښاغلی ډلګۍ مشره. هغوی ټول ستا ملګري دي زویا. رازه ترور جانې، رازه چې ځو. سمه ده، رازه. قمندان صاحب، دا څه کیسه وه؟ عسکر را روان دی، ډېر پام کوئ. صبر وکړئ هلکانو. له کوم ځای نه راغلي او چیرته ځئ؟ موږ دلته مالداري کوو ترورې، د اخیستلو لپاره مال لټوو. تاسو راته سم کسان ښکارئ. زموږ کلي ته مه ځئ، ځئ بیرته خپل ځای ته لاړ شئ. زر کوئ لاړ شئ.
موري دی خواته راشه هغه ټول وحشیان دی لوري سیری له شیطانات نه ډکې ښکاری دی لکه څنګه چې د هغه بهر سیره ښکاری ده موري له هر چا سره کار مه لره نه زه ورسره کار نه لرم لوري ودې لیدل هغه بهري خاین څنګه خپله سزا ولیدله هغوی هم خپله سزا ویني صبر وکړه صبر وکړه زرکوی شاعت الارد شای لکلی والنا اون پختنا وکڑا عملیات پروختی ای مرکز کتر سر شوی حالات یک دی قماندانا خود زمونگ آغا بحری مر شو هیچی هم نیدی کردی آغا بحری هم مر که ها نا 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 مونگ باید هرو مرو دو قاسم ملگری غشتری واخلو آغا کار باید وستاسو وکی زرکوی جنرال ووجنی قماندان هر زی که اسکر والار دی دل تکرزی دل هم سخت دی مونگ آغا جنرال سنگه ووجنو ما تا خواکشی به غیرتانو خدایا ما تا به شهین سه هر سه چی کیگی ودیشی روری فکر کې تللی وم او وایې ته کومه ستونزه لري عسکري لوري زه هم له هر چا نه همدا پوښتنه کوم داسې څوک شته چې هیڅ ستونزه ونه لري کلی ته چې عسکر راغلي ته هم د هغوی له ډلې نه یې هو ترورې ما ته ترور مه وایه لوري ما ته ګلسم مور ووایه ستا نوم څه دی لوري اصله د ګلسم مورې ډېر ښه نوم دې هم ستا غوندې ښکلی دی ګرانې لوري ته مې ډېره خوښه شوې څنګه په فکر کې ډوبه شوې وې لکه چې خاوند سره دې کومه ستونزه لرې نه تر اوسه مې واده نه دی کړی ګلسوم مورې داسې چې دنو کوژدن خو به لرې کوژدن هم نه لرم څه وایې ها ستا غوندې یوې ښکلې نجلۍ سره به ولې څوک واده نه کوي یو څوک شته خو نور نو ما نه غواړي هغه کم عقل دی هغه هم ډېر کم عقل دی که زه درته یو کس پیدا کړم ته ورسره واده کوې ګرانې لورې نه واده کول زما په نصیب کې نشته مورې خیر کې ستا قسمت ما ته معلوم دی خو ته په کې کار مه لره راځه له ما سره چېرته مې بیایې راځه زرکه مخکشه لورې راځه مخکشه راځه مخکشه لورې راځه څوک را روان دی نه پوهېږم ودرېږه ټپي شوی ماسکارا وروره ډاکټر ته راغلی یم راځه راځه ډاکټر ده هلک ټپي شوی دی لاس مې پرې شوی ډاکټر یا تا په خپل لاس کړی دی کوم اکلا هلک ها ازر کوم راځه ازه یې ګورم مخکشه کوم اکلا راځه مشه هغه دې ملګری خپل لاس پرې کړی زه باید دلته پان سمان کوم سما ده مشه سما ده ډاکټر راځه وروره کېنه اصلا چېرته ده چې نو ما سره مرسته وکړي اصلا شاهین پسې تللې ده ته ما چېرته بیایې ګلسوم مورې راځه لورې راځه زه تا خپل قسمت ته بیایم خپل قسمت ته زرکوه مخکشه زرکوه
چې لوشم زه هم تا غونې اسکر کېږم وروره. ها آفرین، انشاءالله. ما تاسو ډېر په زحمت کړی خورې. استغفر الله، هیڅ زحمت نه دی. تر څو چې ګلسمور په تا څه ونه خوري نه دې پرېږدي چې لاړ شئ. آصفه راشه، له ما سره مرسته وکړه، زه کوره ځه زویه. سمه ده مورې. داسې دي. زه تېره شه لوري، زه راغلم. دا شاهین دی اصلي لوري، ستا په قسمت کې همدا دی. ښه ځوان دی، ها له دې نه سم خاوند جوړېدلی شي. ته څه وایې ګلسوم مورې؟ ته کار مه لره لورې. شاهینه خاله، ته هم پاسېږه زویه، پاسېږه پاسېږه پاسېږه. ته یې هم څنګ ته لاړه شه، زه لاړه شه. ودرېږه سمه، ودرېږه لورې، ته هم ودرېږه. یو له بل سره جوړېږي. جوړېږي کنه؟ جوړېږي کنه لورې؟ جوړېږي جوړېږي ګلسوم مورې. ماشاءالله سمه ده، دا کار هم ختم شو. ترور جانې، کوم کار وشو؟ کوم کار ختم شو؟ دا یې ډېر خوښېږي چې دونه پېژنده ځوانان یو بل سره وپېژني او د هغوی واده وکړي. سمه ده ګلسوم مورې، خو موږ یو بل له پخوانه پېژنو، په یوې ډلې کې اوسېږو. څه؟ تاسو یو بل له پخوانه پېژنئ؟ دې کار ته وګوره شاهینه. زویا تړون دې څنګه؟ خیر کې څه خبره ده؟ بیا مې څه کړي؟ دا چې تا اصله دومره ښه پېژنې، نو ولې دې ورسره واده نه دی کړی؟ دا څه ښکلې جلۍ څوک له لاسه ورکوي شاهینه زویا؟ دا ښه یې؟ یعنې څه اصله ښکلې جلۍ نه ده شاهینه؟ ته ولې په ما بلنډې وهې؟ ووایه زه ښکلې نه یم. چغې مه وهه جلۍ، همدارنګه ماته ایسه چې ته ښکلې یې. له ده سره سمه خبره هم نه کېږي، د عزت کوونکو مشره. ته دلته څه کوې؟ ولې راغلې جلۍ؟ ها زما سره نه کوې؟ زه نور څه کار نه لرم چې تا وڅارم. تاسو له یو بل سره د لیونیانو غوندې مینه لرئ. ته لږ څه ناز کوې اصلي لورې، ته هم د خپل د زړه خبره اصلي ته نشې کولی شاهینه زویه. خو تاسو دواړو یو په بل خپل زړونه بایللي دي، زر کوئ کینئ کنه؟ کینئ کینئ، زر کوئ کینئ کینئ کینئ، زر کوئ کینئ، ته هم کینئ. اوس راته ووایئ چې څه خبره ده. تا خو خپل لاس ډېر ژوبل کړی، کم عقله زه باید دې ځای ته څوک کوکونه ورکړم، ځکه چې پرته له دې نه بله لاره نه لرو. څه خبره ده جلیله؟ زر کبه ونیسه، ونیسه. خبر را ده پنځه طرح ګرات څخه کوچی روغتي مرکز ته دننه شي. دی لیبنی شوی دی نه ګور سنگ اسکار ولار دی. روغتي مرکز نه ساتنه وکای جلیلا، راځي شمون هغه وحشیانو په سیلار شو. سماده قمانان صاحب، تاسو چیرته تختی؟ کلی کې نښته ده ګلسوم مورې، موږ باید لاړ شو. نښته دی وی تاسو ته ایسا؟ ترورې داسې څنګه کېدای شي؟ موږ باید لاړ شو، موږ په عملیاتو کې یو. مورې پرېږده، ته کار مه لره جلۍ. ګوره ترور جانې، موږ په عملیاتو کې یو، په دنده کې یو، موږ باید لاړ شو. ما ولیدل هلته عسکر ډېر دي، هغوی خپله غم خوري. تر څو چې دا خبره تاسو نه وي ویلي نه شئ تللی. خو ترور جانې کېنئ. سمه ده، سمه ده ترورې، سمه ده، دادی کېنم، سمه ده. اوس نو وای اصلي لوري، دړون شاهین تا ته څه بد رسولي دي؟ ګوره ترورې یو ځل، اسانه ده. ګوره ګلسوم مورې، ما او شاهین یو بل سره واده کوه، هر څه تیار ول. د ناوې جامې مې واغوستې، نکاته چمتو شوم، دته په تمه وم. ومې ویل اوس به راشي، اوس به راشي. ډېره ورته په تمه شوم. وروسته بیا څه وشول پوهېږې؟ د مړه کېدلو خبرې راغی، نو زه هم مړه شوم. وروسته بیا خبره شوم چې ژوندی دی. ژوندی وو، خو زه ترې هېڅ خبره نه وم. وروسته مې بیا څه ولیدل، ته پوهېږې؟ دا شاهین د ترهګرو مایسه تللی وو.
هغه وخت زما زړه مات شو د مړه کېدلو نه بتره شوه خو زه په دنده کې وم ما ته پټه دنده سپاره شوې وه څو ځلې مې درته ووایې تا له ما سره مینه درلوده که نه ما له تا سره واده کوه دې ته اړتیا نه وه چې ته ما ته هر څه ویلې وای ګوره ما اجازه نه درلوده نو څنګه مې تا ته حال ویلی وای وایم پټه دنده کې و نو مې پټه دنده وه څه مې کړې وای سمه ده تا بیا څه وکړل ها لاړې هغه زیړمخی دې پیدا کړ هغه زیړمخی په ما د لیوانیانو تور ولګو په روغتون کې بستر کړه تا څه وکړل په ما دې باور ونه کړ هغه زیړمخی سره د واده کولو پرېکړه وکړه اصلي دا کار نه کولو چې ما غوښتل یو ښه ملګری پیدا کړم په میدان کې پاتې شوم یوسف هم له ما سره مینه درلوده بس دی صبر وکړئ آرام اوسئ زه خو په څه پوه نه شوم اوف ته په څه پوه شوې جلۍ ګوره اصلي خورې شاینه وروره په کراره یې وایه خبره وکړئ چې موږ هم پرې پوه شو آفرین دې پتا دلګي مشر جلې درې خانه کوي ولا زرکاوا زرکاوا و مې ولا چې اتال شي هلکا څوک چې جنگ ته راوځي باید د ګدړغونې نبی باید زمري غونې زړاور اوسي جلیلا هغه نورم ختم شول دوی ولې داسې جامې اغوستې دي خیر که خدایه روغتیایي مرکز ته چې کوم ټپي راغلی هغه هم ترهه ګردی جلیلا زر کوه مخکې شه جمال شمیره ده که دشی خواه کاروشو سنگا آقا جنرال مردار شو ها مردار شوال کم کسانده چرا لیگل ولها غلطول مردار شوال وار تا تارا سیدلائی ده جمالا واورا کم اخلا زنوارا با قاسم چه چه وشوال مهیره با تا هم همه غتی مرداره گه زنوارا قماندان صاحب دا زناور هم دلته کوم چرته دی هم دلته نیک دی چرته دی خدای دې تاسو ووهی خدای دې تاسو ټول ووهی ساتونکو ورسته له دې پیښونه تاسو له یو بنده خفه شوي یو خبرې نه کوي هیڅ خبرې نه کوو زه څه وکم ها دا هر وخت له ما سره جنگ کوي ترورې تاسو دواړه مې نه نیي بچانو د مې نه نو مې څه داسه خبرې پیدا کیږي څوک چې مې نه انوي کله ناس کوي او کله هم جان کوي رښتیا وایي ګل سموري ها لوري تا هم زما خبره تایید کړه ستاسو غم بل څوک نخري حالا تاسو پاسیږي اوس چیرته ځو زه چې صدر تا وایم هم هغه څه وکړي زر کوي زر کوي مخکشي زر کوي خبرې م کوي زر کوي مخکشي بچانو زر کوي دم واخله اخ ډاکټره خې هی ماشا زکه ویلی چې خوانه که بعد با اونو گوره والا چه دا مطل به زایه نده ویل شوائی اپا داسی هم حالات که زخ پلا گرامی ماشا افا کلا چه ها غصور مخی زناور ده شالا خواه پا ده سر و احلم کنه نونو پا خبر زندی خینه پا شوائی ماشا هم داسی پس مکه خورزه دلیم کم اقلا زناورا شاهینا
اصلي دلته سړول پیکه وشو تاسو چرته وای ما پرینه خود لاسکرا ما سره سوي لای نشخه غلای دلګی مشره سامده گلسوم تروری باز زیده خدای لپاره خبره بله خواته ما بیایا کماندان چرته دی روغتیای مرکز که دی مخکش حلکا منگ حالتا بوزا تاسو همراشی زرکوی زرکوه تن دایده متروشه و اصاب خرابیا مخکشه زرکوه مخکشه رازی تاسه چرتا وای سر داول پیخه وشوی تاسه نوای تو خو غلشه جلی شاهین او اصلی تا ما اجازه بر نکره کماندانا سامادا گلسوم تروره کمستون زنش را زده بانده وزم کماندان سای نا ودریگا تا هم ودریگا گلسوم تروره دازه چی دانو ازا هم یعنی دا وایم چی ما پا دی سر سخت گزار خورده فکر می هم یو سکر ورده خوب یا هم که خوانه او دیره لیواتی آلاره پاسیگم مخیطه دی دازه نیغود ریگم سلامی در دوا هم کسنگ گلسوم تروره کما ملنده موه داکتره کماندانا دا شاهین او اصلا خپل او خپل بانده لری نو تا دو دوی هم کماندانی او هم مشور رورگر نلکیگی تا هم هم دست اعصاب خرابیا سامده خو لرگیده مرا ورانده کوا سامده نی ورانده کوا دوی لی او بل سر ریره مینه لری خیر دیت سندلاس دو دوی دوارو باده وکا کماندانا که دوی هم دست پریده نور طولو مربایی پا بلتون او خفگان که تیر شی گونه لری زویا یعنی تا یو امرو که دواره واده تا چمتو که او واده ایور تا تایار که کماندانا گورو بچه دوی خپلا غواری که نگل سمترو ری خکاره ده چه غواریی مو گوره واده که ولو تا سنگه دواره چمتو ولار دی ساما ده گل سمترو ری در سر اجمه نکابم کلا چه منگولو سالی تا لارو سمدلاسا ده ده دواره واده که گو وی واده که ایزه همگردون که هم زویا او داره گا مبارک لاسونه څنګه کوم نکوم ما درې کاله شپه او ورځ هڅه وکړه چې د دوی واده وکړم زه خپل کار کې بریالی نه شوم خو تا په یوه ورځ کې د دوی کار خلاص کړ یو ټوکي سره یې ډاکتر خو بې ځایه خبرې ډېرې کوي وهم دې ها ټوکي کاو ټوکي کاو ټوکي کاو ستا له برکته نن یو مبارک کار وشو ګلسوم تروره زه نه قومندان سره ځینې خبرې لرم زر کوي تاسو ووځئ امرم پر ځای کېږي شاهینه امبولانس په لاره کې دی تاسو مخې ته ورشئ امنیت یې ونیسئ زر کوي سمد قومندان صاحب دا چه امبولانس رازی او جنرال بیا اینو پا دیمانا چه تاسو همزه قماندانا موگ دو ساعت او رو سارکت که گلسوم تروره و کالا کیگی چه زبا خوب که خپل زوی ماهر او آغا نیول شیوی از کرپا حقا کم که گورم ما تا خلق لیبانی وی اصاب خرابی وی هیسوگ می بخبر باور نکوی زوی می او نیول شیوی از کرپا کم که دی دیرش میری جوان دیدی خیر دی هغه کم پیدا کوي د دې هیواد بچه انو ژغوره قومندانه ګلسوم تروره هیڅوک په دې نه پوهیږي چې داسې یو کم په شتون لري یوازینۍ یو وروستۍ هیله مې تاسې یې قومندانه خیر دی زوی مې پیدا کوي هغه ټول عسکر پیدا کوي تروره پراته له امر نه هغه هم د پولې ناخواته تلل امکان نه لري زه یوه لیوانه خزایم زویا هیچ سوگ می بخبره باور نکوی هم داسی او کم پشتون بولاری پا خوب باور نشه که دلی کماندان صاحب فکر کوم چی گل سنترور خیال بینی تیار شای شاگرد کینگرد زرکوی پروت وکی حالا زرکوی سینه کشی وکی یو دوا دره چلور دوام ارکای زرکوی
زغموی موږ باید له دې ځای نه ځان وژغورو. تاسې تل هم دا یوه خبره کوئ قومندان صاحب، دلته په موږ وکاله تیر شول. زموږ دولت، زموږ اردو، کورنۍ ټول موږ هیر کړي یو. هیڅوک نه پوهیږي چې موږ ژوندي یو. هیڅوک زموږ پوښتنه نه کوي. له موږ نه باید یو کس وتښتي. ټولو ته باید خبر ورکړي چې موږ تر اوسه ژوندي یو. قومندان رښتیا وایي، اردو باید خبره شي چې موږ ژوندي یو، بیا هغوی کولی شي چې موږ وژغوري. زموږ ملګري یو یو خوشې کړل، وروسته بیا وویشتل، شهیدان یې کړل. دا ځورېدل باید خلاص شي له دې ځورېدلو نه. که مړه شو ډېره به ښه وي قومندانه. سازمان خپلواکي اعلانوي، غواړي موږ وژنې، خپل ځانونه وژغوري، خو موږ دې کار ته اجازه نه ورکوو. ما ته غوږ شئ، پولې پورې دېرش کیلومتره لاره ده. له پولې نه هم تر کلي پورې شل کیلومتره لاره ده. که پنځوس کیلومتره واټن ووهل شي نو ژغورل کېږو. د دې لپاره چې له دې حالت نه وژغورل شو، نه یوازې یو کار کولی شو، هغه هم دا چې یو کس باید وتښتي او دولت ته زموږ خبر ورکړي. دا کار کولی شو. موږ کومانډویان یو، ښه روزانه مو لیدلې ده. د ډلګۍ مشر او د عسکر کولی شي چې موږ ته ګواښ پیدا کړي. دوی باید ووژنو. چمتو یې کړئ. امرم پر ځای کېږي قومندانه. زرکوی دوی خوشی کئی، زرکوی بیڑا وکئی، حالا زرکوی، زرکوی دې چلاړ شي. حالا ځای مخکې شئ. زرکوی زمریانو، له دې ځای نه وتښتئ. زرکوی، زرکوی وتښتئ. شمالي لوري ته احمده، کله یوه خوا او کله بله خوا. وای دې کوم پلانو ته وګوره، له موږ نه تښتي. ما ودرېږئ، هغوی ونیسئ، منډه کړئ. زرکوی، هغوی ونیسئ، منډه کړئ، منډه کړئ. که هغوی له پولې نه تېر شي، که هغوی تېر شول، تاسې هم ورپسې وشئ. پام کوئ چې ونه تښتي، که نه کم رسوا کېږي. تر څو چې مو هغوی نه وي مردار کړي، پام کوئ چې بېرته رانه شئ. زرکوی، هلا زرکوی. زویا گرانا، عسکر ته مې وویل، خو هیڅوک مې په خبره باور نه کوي. څوک مې په خبره باور نه کوي. څوک مې په خبره باور نه کوي. ګلسموري، زه پوهیږم چې څه وایې. راته وایي چې مه ژاړه، زړه دې مه ځوروه. هر څوک په تا د حساب خرابې فکر کوي، ستا په خبرو باور نه کوي. خدایه، له ما سره مرسته وکړه، له ما سره مرسته وکړه. اه اه اه
احمد پاتې کومل ګریا ګورا زمک خاورې ته لګلار پاتې ده زه ختم شو کومنده صاحب زه نور سن شم کوله ختم شو پام کو چې همت لاس ورنه کې احمد موږ شغور کیګو لګلار پاتې ده کومنده صاحب موږ ونیول شو خپل حق مراته وبخې نه زپات کې کومه غوي بوخته تل پولی نه تیر شه زه نشم کوله کومندانه نشم کوله تاسو لاشي نکیږي بری علی کیږي ته غوي نشي بوخته ولای پولی نه تیر شه کاله کلی تل ورشه د کوم څمور څنګه تل ورشه هغه ته هرڅه وایا زر کومندکا منډکا زر کومندکا منډکا زر کوا مو درګه زرکوی حرکت کو شوم خدای تعالی ما سره مرسته وکړه هه داس کړی هه ودرې ګل مرسته وکړ ومه جوړه مزای خدایا خیر ته له ما سره برسته وکا ودرګا نشه تک ته د لاسکرا زرکوی هغه ولو اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله څوک یې زماره هغه واشنه له تنه څخه غوښتل دغه بزان کې کوم درې شې ده په خوانې کومانډیانو درلودله او وایا کنه ګرانه زه کومانډو احمد چاتین یم سوریا کې د تره غرول کم نه وتښتیدلم دا ته څه وایې رښتیا وایې شیخ فاطمی می ورورا د ګلسوم ترور خبره لري چې اشوق مندان صاحب د ګلسوم ترور زوی دلګی مې شرما هر نه مې هغه ته پیغام را وړای ما هغه ته بوزای اسامه با هغه سن نه ما کا ګلسوم ترورې کومندانا ستا خبره رښتیا وه ګلسوم ترورې څنګه چې دې مونږ ته ویلي وو هغه سی او کم پښه دی زوی د لنور اسکارو سره په هغه کم کې دي ترورې هغه ژوند دي ډیر شکر دی خدای ډیر شکر دی
د کوم ځای موږ ته معلوم دی. موږ زو زوی دی او هغه نور عسکر ژغورو ګلسوم ته دی. ماته مې زوی راولی، خیر دی د هیواد بچیان راولی، هغوی خپلو میندو پلرونو ته وسپارئ زویا. اندېښنه مه کوه ګلسوم ترورې.